سلامونه ونه کې هلی یو ځل بیا سهراب رحیم زه ټولو قدرمنو هیوادوارو ته د زړه له کومې وړاندې کوي. زما قدرمنو خوږو هیوادوارو د سلامونو تر څنګ بیا هم تاسو ته د اختر مبارک وي، ځکه نن د اختر البته د اختر ورځې دي او په دغه ورځو کې البته تاسو پوهیږئ چې خوشحالیانې وي. اختر خوشحالي راوړي هر کور ته، د هر کور دپاره بیلابیلې خوشحالیانې وي، د کوچنیانو لپاره، د لویانو لپاره. خو داسې کورنۍ هم شتون لري چې د خوشحالیو څخه محرومه دي، په غربت او په غریبۍ کې راګیر. راځئ دوستانو چې نن تاسې ته بیا هم سهراب رحیم زی د ایلی احمدي د خیره ټولنې لخوا یوه دردمنه کورنۍ تاسې درپیژني. د دغې کورنۍ د ژوند تورو تیارو ته ورداخلیږو او د هغه تورو تیارو څخه د هغوی دردونه تاسې سره شریکوو. راځئ له ما سره تر پایه پاتې شئ، تاسو خپل د غریب ملت د حال څخه خبر شئ له ما سره. غریبه کورنۍ چې د هغې په اړه تاسو ته ما معلومات درکول، هغه زما تر څنګ ناسته ده. همدغه کورنۍ ده چې د ژوندانه تورې تیارې راغلي او د دوی د تورو تیارو په ژوند کې ورداخل شومه. اوسمهال د دوی سرپرست نشته دی، د دغې کورنۍ سرپرست نشته. دغه کوچنیان چې ګوري دوستانو، دغه خواره کوچنۍ او دغه خواره کوچنی وړوکی ماشوم څومره معصومې څېرې لري، پاکې څېرې. دوی یتیمانان دي، دوی یتیم دي، پلار یې په حق رسېدلی. د دوی هیلې به څوک پوره کړي؟ تاسې فکر وکړئ دوستانو، د دوی هیلې به څوک پوره کړي؟ دوی ته به د پلار مینه څوک ورکړي؟ حال چې نشته ترور کونډه ده، دا چې څومره د په زړه غمجن دي او د دوی په ژوند کې څومره تیارې خورې، دا به ترور په خپلو الفاظو تاسو ته بیان کړي. او اوسمهال د اختر ورځې دي دوستانو، د اختر په ورځو کې خوشحالیانې وي هر کور کې. تاسو خو پوهیږئ هر کور کې خوشحالی وي، کوچنیان ښه لباسونه اغوندي، ښه جامې لري، پلارونه وي خپل کوچنیانو ته اختر مبارکۍ ورکوي، اختری ورته ورکوي، خوشحالیانې وي، بیلابیلې خوشحالیانې وي. خو په دغه کور کې ماتم دی. تاسې احساس کولی شئ دوستانو، راځئ ترور څه وایي. د ترور خبرې که کله تاسې واورېدئ دوستانو، بیا پوهېږئ چې څومره په زړه غم دی. قدرمنې ترورې، ژوند هم په دغه سخت حالت کې څنګه ده بیان کړې؟ مونږ ډېره غریبه عاجز خلک است، مونږ اوس هېڅشته هم نه رسېږي. دا بچیان مې چې ګورو زړه مې ډېر ورته ځورېږي، چې هېڅ د لاس راځي. چې اوس مې کړلی یا ورونه مې سبت کړی، یا ورور لی ورونه مې رچ موږ ته راکوم، سړی سوګم کوم، د لارې لم نیو. دغه بچی مې دومره دومره کدي زه چا نه غواړم چې ګاونډیان خیر زه کو کوم زه شی راکړو، دا بچی مې خورو چې دا نه کو نه یې خورو. دی لم نیولې دغه ته کرا وخت مو بیا کېږي، موږ استه ګیران چې وکرا د کوم ځینې پیدا. قدرمنې ترورې، کله چې ستاسې بچیان تاسې نه د پلار غوښتنه کوي چې پلار مو چېرته دی، د پلار غوښتنې تاسې نه کوي چې کله به راځي، څه جواب ورته لرئ؟ د دوی دغې سوال چې دغه کوچنیان یې تاسې نه کوي، ستا بچي څه غبرګون ورته ښایي؟ ورته چې به وروره زړه م خفه کېږي، نور چې ورته شو ویلی نه وایو، زړه م خفه یې. دې ته وایي راځي، بچی مریض دی، دسته د هغه سره مقصد یې زړه دا کو پلان اور پورت کالی واغسته یو شو چې موږ ته چې امر اور نور
قدرمنو لیدونکو کوچنیان یتیمان دی او د پلار مینه یې نشته دی دغه ترور هم کومه ده بې سرپرسته ژوند د ژوند ناخوالۍ یې ټول تاسو ته بیان کړي تاسو ته یې ټول حالت خپرولی هم دومره بسنه کوي د ژوند ترخې ورځو شپې تېروي دغه ترور راځئ لاسونه یو ځای کړئ مرستې مو سره وکړئ دغه حالت کې چې دو راګرفتاره دي راګیر دي ورته خلاصون ورکړی دی دغې حالت څخه یوازې او یوازې خپل هیوادوالی خپل وروڼه یې کولی شي چې خپل کونډه میندې د دغې حالت څخه وژغوري. قدرمنو، د خپرونې دویمې برخې ته ځو. دویمه برخه کې هم له تاسو سره یو زموږ سره تر پایه پاتې شو. قدرمنو او خوږو لیدونکو، د خپرونې دویمه برخه پیل شوه. اوس مهال د دغې کورنۍ لپاره چې کومه صدقه کومه مرسته راستول شوې ده هغه ورته ورکوو، خو د هغه څخه مخکې تاسو یادونه کوم چې دغه څېره هم تاسو نه وه لیدلې اوس مهال راغله، دا هم د دغه کورنۍ غړی دی. بیچاره یتیم دی، پلار یې هم مړ دی، د دغه ترور مشر زوی دی، دا هم په کوڅو کې ګرځېده. اوس مهال ستړی ستومانه خپل کور ته راستون شو. هیڅ کار یې هم نه و شوی، ګټه یې نه وه شوې، مورکۍ ته په خفګان سره راستون شو. دوستانو، هر څه تاسو ته بیان شول، هر څه تاسو ولیدل، راځئ د دغه کورنۍ لپاره دغه مرسته چا راستولې تاسو ته یې په ډاګه کړم. البته دوستانو، د حاجي حسین لمسی د امین زوی چې نعیم ځاځی نومېږي د هالنډ څخه یې 30,000 افغانۍ راستولي د خپل غریب ولس لپاره، د خپل غریب ملت لپاره، چې البته اته فامیل دی چې هر فامیل ته 10,000 افغانۍ ورکول کېږي. دوستانو، د دغې ورور وروستنی البته مخکې چې کوم مقدار یې راستولی وو هغه هم تاسو ته مونږ در وښودو چې 30,000 افغانۍ وي. د نعیم ځاځی ورور هغه مقدار ټول مونږ له تاسو سره شریک کړی. دا ځل یې بیا هم د دوهم ځل لپاره خپل غریب ملت ته مرسته راواستوله. الله دې همیشه کامیابه لري. 10,000 افغانۍ د دغې کورنۍ لپاره دي. راځئ چې دغه کورنۍ ته یې ورکړو او تاسو ته یې په بشپړ ډول سره شریک کړو. دوستانو، 10,000 افغانۍ دي چې تاسو ته یې هم درښایم. 1,000 افغانۍ، 2,000 افغانۍ، 3,000 افغانۍ، 4,000 افغانۍ، 5,000 افغانۍ، 6,000 افغانۍ، 5,000 افغانۍ، 7,000 افغانۍ، 9,000 افغانۍ، او دا هم 10,000 افغانۍ. نعیم ځاځی د هالنډ څخه. قدرمنې، ترور بیا واخلئ او څه پیغام لرئ کولی شي. خیر سی ورور، له تاسو مرسته څوک لګېلی، خدای دې ورته دا دنیا دومره ورکړي، دومره چې په ټولو غلو باندې ستر شي. خدای دې په بچیانو ورکړم، خدای دې دومره هغوی دنیا کې مجر ورکړي. دې دنیا کې ډېر مو غریب چې موږ سره بس موږ میکروب لري، بچیان مې بې پاکي او بې داغه دي، او موږ سره دا مرسته خدای دې دې دنیا کې هغوی دنیا کې اجر ورته ورکړي. موږ ډېر غریب خلک یاست، خدای دې ورته په زمانو په بچیانو په دې دنیا خوشحالګان دې ډېر خوشحال دي په خپلو بچو باندې. تاسو څخه هم مننه کوم. قدرمنو، داسې اغېزمنې دعاوې واخلئ، الله تعالی له ځان څخه خوشحاله کړئ او خپل ژوند د مشکلاتو څخه خلاص کړئ. قدرمنو، یوازینۍ لاره ده چې خپل ولس ته خدمت وکړئ، همدا یوازینۍ لاره ده چې خپل د ولس ریښتینی غږ واورئ او مرستې ورسره وکړئ. زما قدرمنو او عزتمندو دوستانو، د خپرونې د پای شېبې دي. د دغه کورنۍ دغه کړاوونه، تکلیفونه ټول تاسو ته دربیان شول. اوس د دغې کورنۍ دغه جونګړه چې په پایوندي ټوټو یې ترې فرش جوړ کړی دی او نور پکې هیڅ شتون نه لري، دا به له تاسو سره شریک کړو. او د دې تر څنګ، قدرمنو، زما نورې خپرونې د سهراب رحیمځای نورې خپرونې هم مه هېروئ. مه هېروئ چې د نړۍ د هر ګوټ څخه کولی شئ له موږ سره په اړیکه کې شئ. زموږ د اړیکې شمېرې د واټساپ، د وایبر او د ایمو شمېرې دي چې د سکرین په پرده تاسو ته اوسمهال ښکاري. دوستانو، په دغه شمېره
د هر ځای څخه موږ سره اړیکه نیولی شئ او خپل داسې ولس ته داسې غریب ملت ته مرستې راستولی شئ. دوستانو تر بلې خپرونې تاسې په لویه بخونه کې خدای سپارم. هر چیرې چې هستئ کامیابه او همیشه سوکاله اوسئ. الله